بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو زده کوونکو، د څېړنې د میتودولوژي په سلسله کې په اووم څپرکي کې د پنځمې برخې څخه بحث کوو چې هغه کیفي څېړنې ډیزاین دی. موږ او تاسې په تېرو درسونو کې چې هغه د اووم څپرکي یو خاصه برخه ګڼل کېدله چې هغه ټوله پر کمي اړخ باندې بحث ډېر کوو، چونکې زیاتره او اکثره څېړنې چې دي هغه د کمي اړخ څخه ډېر لاسو ګریوان دي، تقریبا د اقتصاد، د منیجمنټ او داسې وړ اړوندو نورې. مګر د دې ترڅنګ موږ داسې څېړنې هم لرو چې د هغو لپاره کیفي اړخ یې ډېر لازم دی چې د کیفي لخوا ورته راسو او کوالټیټیو اړخ یې وڅېړو. نو په دغه پار باندې به په دې درس کې موږ او تاسې پر یوازې پر کوالټیټیو ریسرچ ډیزاین باندې خبرې وکړو. که چیرې موږ او تاسې پوه شو کوالټیټیو ریسرچ ډیزاین مخصوصا ټوله تمرکز یې پر کیفیت دی، یعنی په دې کې اعداد شامل نه دي. وخت چې خبره د کوالټیټیو راغله، موږ او تاسې به د یو شي څخه بحث کوو چې هغه کانټکسچوالایزیشن دی، یعنی ټوله خبره د افهام او د مفهوم څخه ده. مفهوم په کوم توګه کولی شو موږ او تاسې راولاړ شو هغه تحلیل کړو. مختلفو ډولونو کې به دا ورکول کېږي. یو د کوالټیټیو یا کیفي څېړنې ډیزاینونو توپیر د کمي څېړنې ډیزاینونو سره دا دی چې په دې کې ویریبلونه چې دي یا متحولونه اکثره وخت دا چې په نظر کې نیول کېږي د دوی یو تر ټولو ونډه دا ده چې څېړونکي په دې کې لاس ډېر لري، یعنی زور د څېړونکي پکښې ډېر د نظر وهغه لکه کمي ریسرچ ډیزاین کې چې دی. کیفي ریسرچ ډیزاین معمولا پر نظریاتو باندې ولاړ دی، یعنی ټوله خبره دا ده چې هغه سبجکټیو بیس دی. دلته که په انګلیسي کې موږ ورته ولیکو سبجکټیو، د سبجکټیو څخه هدف دلته څه دی، یعنی ټوله هغه خیالي شکل کې چې کوم ډاټا پرته ده یا خام مواد یا ډاټا پرته ده، هغه که چیرې موږ بیا د مختلفو احصایوي طریقو له لارې هغه وازمایو، نو موږ به د کیفي ریسرچ ډیزاین څخه کار اخلو. بل علاوه تر دې د کوالټیټیو ریسرچ ډیزاین یو کار دا دی چې په دې کې د څېړونکي رول، که چیرې موږ دلته یاداښت ورته ونیسو چې د څېړونکي اساسي رول په دې کې څه دی. د څېړونکي اساسي رول په دې کې عمومي دی، یعنی په عمومیاتو به یو شي ته راځي چې د څېړنې په ژبه کې دې ته ویل کېږي هالسټیک رول. څه ته ویل کېږي؟ کله چې د یو ځانګړي موضوع په تعلق باندې څېړونکی داسې څېړنیز تبعیض ښکاره نه کړي چې هغه یو طرف د څېړنې ونیسي یا د ډاټا یو طرف د ځان لپاره اختیار کړي، بلکې په عموم کې به د ځان داسې غیر تبعیضي شکل ته ځان ورکوي تر څو د هر ډول ابزرور څخه ډاټا چې کله پوښتي د مختلفو کیفي نمونه‌یي تګلارو په طریقه سره په هغو کې به د اساسي دنده دا وي چې دی به هیڅ په کوم نوع طریقه یا په کوم نوع لیکه پورې تړلی ونه اوسي، تر څو په دې ډاټا کې هم اطمینان او هم د ډاټا اعتبار قابل قبول وګرځول شي چې موږ تاسې ریلایبلیټي او ویلیډیټي ورته وایو. د کیفي ډاټاو لپاره مختلفې ستراتیژیانې په کار اچول کېږي. که چیرې دلته زه ولیکم کوالټیټیو strategies، یعنی کیفي ستراتیژیانې څه دي چې د هغه په طریقه موږ وکولای شو په کیفي ډاټا راټول کړو. مختلف انکوایریز یا پلټنې یا تخنیکونه ورته شته چې د هغه تخنیکونو څخه ځینې نومونه دلته یاداښت وو او پر هغه به په مختلف شکلونو باندې خبرې وکړو. یوه ستراتیژي چې ډېره مشهوره ده هغه کیس سټډیانې دي. موږ او تاسې بیخي ډېر د دې سره مخ شوي یو. کیس سټډي معمولا کیس سټډي موږ څه ته وایو، لکه څرنګه چې موږ تاسو سره اشنا یو چې کیس سټډي د یو خاص سیستم چې یو تړلی سیستم وي، په هغه سیستم کې د یو ځانګړي موضوع په تعلق چې کله معلومات راغونډیږي دا موږ کیس سټډي ورته کارولی شو. که چیرې مثلا په یو مربوطه ساحه کې یو ستونزه ایجاد شوې وي او خاصتا دغه مربوطه ستونزې لپاره موږ د هغه مربوطه ستونزې د حل په پار د هغه علاقې خلک وغواړو، پوښتنې ځینې وکړو د مرکو له لارې، د مشاهدې له لارې، د فوکس ګروپ له لارې، د انټرویوز له لارې. دا ټوله به چې راغونډېږي دا به هغه مشخص ستونزه چې حلوي دا به کیس سټډي موږ ته راوښیي. ولې د کیس سټډي هدف دا دی چې مشخصا په هغه ځانګړې علاقه کې به دا کار کېږي. بیا که چیرې زه اشاره ورته وکړم مثلا کېدلای شي پر یو مخصوص نفر وي،
کېدلی سي پر یو سازمان وي، یو انسټیټیوشن وي، کېدلی سي یو مشخص ښارګوټی وي، کېدلی سي یو مشخصه اداره وي. نو دا ټوله یو کیس سټډي موږ کولی شو یاد کړو. مثلا چې شی په دې کې مطالعه کیږي، موږ او تاسې به ورته ولیکو یو منظم باونډډ سیستم په دې کې مطالعه کیږي چې هغه کېدلی سي شخصیت وي، اشاره وختي ورته وکړله. په دوامه کټګوري کې چې موږ او تاسې لرو هغه ایتنوګرافي ده. ایتنوګرافي خپله موږ او تاسې ایتیکل لغات هم چې ورسره جوړ کړو لامو ابتدا کې سناسه سر ورسره خلاصیږي. ایتنوګرافي څه هدف سري؟ کله چې په طبیعت کې د یو ځانګړي اړخ څخه ځانګړي اړخ یې هدف چې یو ځانګړي ټولنیزه مفکوره چې موجوده وي، ټولنیزه مفکوره یا ټولنیز فکر چې موجود وي، دلته به زه هغه جمله ولیکم. ټولنیزه مفکوره څخه یې هدف څه دی چې موږ او تاسې ورته وایو سوشل فینومینن. د دې سوشل فینومینن په تعلق باندې چې د دې طبعي څرنګوالی پلټل کیږي او نور هم وضاحت ورکول کیږي، دا ایتنوګرافیکل کوالټیټیو ستراتیژیانې دي په ریسرچ ډیزاین کې. مثلا د دې څه هدف دا دی چې یو مشخصه طبقه لږ تعداد کې به خلک نیول کیږي، small number of cases دي، دا په نظر کې نیول کیږي. د هغوی نیچر حالت دی، نیچر حالت وضع کیږي، اکسپلور کیږي، نور هم وسعت ورکول کیږي چې څه پکښې پېښ شوي، څه نه دي پکښې شوي چې مشخصه ستونزه څه کړي حل کړي. مګر دا ټوله برخه چې راڅرخي د دې ټولې برخې کمال به دا وي چې هغه پر ټولنیزې مفکورې باندې ولاړ وي، یوازې به دغه اړخ ته رجوع کوي. دا زموږ او ستاسې په کوالټیټیو ریسرچ ډیزاین کې دوهم ډول تخنیک دی چې ایتنوګرافي موږ ورته وایو. د دې څه وروسته یو بل اړخ هم د دې سره تقریبا نږدې دی چې هغه ایتنو میتودولوژي ویل کیږي. ایتنو میتودولوژي ویل کیږي. دا بیا په روزمره ژوند کې د انسانانو یا د شخصیتونو مختلف تګلارې پلټي. که چیرې زه دا جمله دلته په انګلیسي کې دا واضح ولیکم، تاسو ته به نور هم ډېره ښایسته راسي. دغه investigates people د خلکو معمولا چې کار باندې کیږي دا روزمره تګلارې چې دي everyday procedures، روزمره پروسیجر چې دي هغه ټوله څه کیږي پلټل کیږي او کتل کیږي. مثلا کېدلی شي د یو خاص حقیقت په توګه چې هغه جوړ سوی وي په ټولنه کې سنس کیږي، محسوس کیږي، په هغه تعلق باندې مختلفې پلټنې چې په کار اچول کیږي د ایتنو میتودولوژي تخنیک څخه عبارت دي. څلورم ډول چې موږ او تاسې پیژنو خپله د مفکورې په حساب د فینومولوژي ده. فینومینولوژي موږ او تاسې سره کوم ویلی شو. فینومینولوژي کله چې په یو جامعه یا په یو ټولنه کې یا په یو مربوطه علاقه او یا ټول نړۍ کې چې موږ حساب کوو، داسې د یو فکر په حساب باندې یو څه منل سوي وي، هغه لپاره مشخصا یا د مفکورې د ایجاد لپاره مشخصا یو کار کیږي یا پر مفکوره باندې نور وسعت رامنځته کیږي، دا ټوله فینومینولوژي ویل کیږي. د فینومینولوژي لپاره مختلف مثالونه موږ کولی شو. مثلا رواني اړخ کې چې زیاتره څېړنې موږ کولی شو په یو شکل تشریح کړو د فینومینولوژي په شکل کې یا په دې کیفي ډیزاین کې موږ او تاسې کولی شو ځای پر ځای کړو. په دې ترتیب سره موږ او تاسې نور هم لرو چې هغه ګراونډډ تیوري هم ورته وایي. ګراونډډ تیوري څخه هدف